بالاسور ٹاپ ترا خطلیو بالاسور ٹاپ بالکل ٹولو کے ہائی زیرے بس مرد اچھا جمع جا دینی آو او كنا اوه دابا لا سورتاب وسيم خان فاروق حسين مجيد خان ويلكم اه اه يا بالاسور تاب او راجا بلال خان اخي اقوري جلق دي او وکیل بابو هردی ازمون یار دی وکیل جان او ډیر خسته زده بالکل ښه دون یخنی ده پکې که نه یخنی د لاسه درېدیم نش سړی مش او که نه او که نه یوشي او فاده کامران خاکسار خده او وکیل بابو رضوان خان علیکم السلام ضیاء الدین شیخ ویلکم سجاد خان اخی جوړی وعلیکم السلام او کنا او زله والا زله او ټپا لايف ده لايف ها طيب صلاة وجه منغلة تيم راك على مصاب ايه ده سواد سواد ده كلا العرش نوها
Beauty, we're gonna give it.